سلامونه د لندن په جړی کې د بی بی سی نړیوال مرکز ته راغلاست. زه سنا صاپیم د خبرونو له سرچکو سره. زه رحمان الله به د کراچۍ د مسافرونو کې بس د برید وروستی حال درکړم. د بریتانیا د نوي حکومت تګلارې لومړی وزیر د سخت دریځۍ پر ضد نوی قانون اعلانوي. موږ به له لویې سره بهرنیو تګلارو ته تمیږو. او مور او ماشوم د زیږون پر وخت د افغان میندو مړینه کمه شوې، خو لا هم ډېر کار په مخ کې شته. ستړي مشئ. له افغانستانه هم یو مطلب لرو، خو پیل ورسره نږدې په پاکستان کې و. په کراچۍ کې وسلوارو په یوه بس برید کړی او درې څلوېښت کسان یې وژلي دي. دغه بس د اسماعیلیه شیعه لږکیو یوه مرکز ته روان و چې شپږو وسلوالو پرې ډزې پیل کړې. په پاکستان کې په شیعه لږکیو د اورپکو سنی ډلو لخوا تل بریدونه کیږي، خو د کراچۍ دا برید کمساری بلل شوی دی. له پېښوره زموږ همکار رحمان الله نور حال راکوي. د پاکستان په تجارتي ښار کراچۍ کې د هدفي وژنو پېښې اکثره کیږي، خو د اسماعیلي فرقې سره تعلق لرونکي کسان په یو ګاډۍ کې د هغوی په جمع وژل دا یو نوې او بوږنوونکې پېښه ده. په مرکزي ښار پېښوره کې د سیاسي امنیتي چارو کارپوه او د نوای وخت ورځپاڼې خبریال محمد ریاض راسره دی. ریاض صاحب، په کراچۍ کې د اسماعیلي فرقې سره تړاو لرونکي خلک په یو ګاډۍ کې وژل په څه معنی دي؟ کم حملاور چې دي هغوی چې کلم حمله کوي د هغوی دوه غټ اهداف وي. یو هدف هغوی دا وي چې سکیورټي فورسز هغه مونږ په نخه کو، او دویم هدف دا وي چې په عوامي یا عام اولس کې داسې خلک په هدف کو چې هغوی هدف کولو سره یا هغوی ټارګټ کولو سره په ډېر وسیع پیمانه باندې امپیکټ جوړ شي. نو کله چې دا دویم هدف هغوی خوښي، نو هغوی په چوز کولو یا د هغوی په منتخب کولو کې هغوی بیا داسې یو برادری یا یو داسې طبقه هغوی په نخه کې چې د هغې امپیکټ زیات جوړ شي، نه صرف پاکستان دننه بلکې په بین الاقوامي سطح په ټوله نړۍ کې هم. دغه وجه ده چې کله شیعهګان په نخه کې شو، بیا مطلب مختلف اوقاتو کې د نورو فرقو خلکا ټارګیټ شو، او اوس دا کومه پیښه چې اوشوا د اسماعیلي برادری دا هم د دغه سلسله او دغه زنجیر یو کړی ده، او دغه وجه ده چې د دې دومره امپیکټ جوړ شو په دې مختصر غونډې وخت کې چې نه صرف سیاسي قیادت او نه صرف حکومتي چارواکو بلکې آرمی چیف جنرال علي شریف د ټولو فوري طور باندې کراچۍ ته دتا اعلان وکړ، ولې چې د دې رد عمل یقینا ډیر زیات او دی، او داسې ښکاري چې په داسې قسم وارداتونو یا داسې قسم حملو ناغوي حملاور چې کوم اهداف حاصلول غواړي دا کم رد عمل چې مخې ته راځي او په دنیا په سطح باندې خبر ته چې کوم یو کوریج ملو شو، نو یقینا داسې ښکاري چې هغوی دا هغه هدف حاصل کو، او په معاشره کې نه صرف دنه دلته خوف و راز پیدا کړ مختلف کمیونټیز کې، بلکې په بین الاقوامي سطح باندې یو پاکستان د بدنامۍ یو داسې پیغام ورکو چې دلته مختلف کمیونټیز یا برادرۍ چې کوم دي هغه محفوظ نه دي. د کراچۍ په رنګ په بلوچستان کې هم په شیعهګانو باندې بریدونه شوي دي چې دغه بریدونو په حکومت ژور اثر پرېوستی او حکومت دغه بریدونه غندلی و. زموږ همکار رحمان الله و. اوس هم د نړۍ ځینې نور مهم خبرونه. په نیپال کې لاولنۍ زلزلې درې اونۍ وروسته ترسره شوې. دویمې زورورې زلزلې د ژغورنې چارې ټکنۍ کړې دي. د کورنیو چارو وزارت یوه ویاند ویلي د سه شنبې په زلزله کې شاوخوا پنځه شپېته کسان وژل شوي او تر زرو ډېر نور ژوبل دي. دغلته ځمکه هم ښویېدلې او د ژغورنې ډلو ته یې سرخوږی جوړ کړی دی. نیپالی حکومت وایي په یوې مرستندویه امریکایي الوتکې پسې هم لټون روان دی چې له اتو سپرلویو سره ورکه ده. له میانمار چې برما یې هم بولي، درې سوه پنځوس کډوال وایي په سمندر کې لاروري کې دي او د درو ورځو لپاره یې نه ډوډۍ لرله او نه هم اوبه. یوه غیر دولتي اداره د آرکان پروژه چې د روهینګا لږکیو سره کار کوي بی بی سي ته ویلي چې له ایسارو کسانو سره یې مخامخ په ټلیفون خبرې کړې دي. کډوال وایي د کښتۍ کارکوونکو د یکشنبې پر ورځ کښتۍ پرېښوده. د امریکا په فلادلفیا کې یو سپرلۍ وړونکی اورګاډی له پټلۍ اوښتی دی او لږ تر لږه پنځه کسان یې وژلي، لسګونه نور ژوبل دي. د واشنګټن او نیویارک ترمنځ د امټراک اورګاډي لس ډبې سه شنبه ناوخته واوښتې. د بیړني خدماتو کارکوونکي د پیښې په سیمه کې دي او هغه سپرلۍ لټوي چې ښایي په پاتې شونو کې ګیر وي. د دې پیښې لامل لا تر اوسه نه دی معلوم.
او د خوندزیو تر ټولو لوی درجه بندی خپره شوې ده. آسیایي هیوادونه په کې په لومړیو 15 ځایونو کې دي او افریقایي هیوادونو بیا د لیست په پای کې ځای نیولی دی. د جدول په سر کې سنگاپور او ورپسې هانګ کانګ راغلي. غانا بیا د لیست په پای کې ده. او ای سی ډی چې دا جدول خپور کړی دی وایي په شپږاویا هیوادونو کې د ازموینو پر نمرو پایلو ته رسیدلی دي. دوی زیاتوي چې جدول ښیي چې د تعلیم او اقتصادي ودې ترمنځ څومره اړیکه شته. د بریتانیا لومړی وزیر ډیوډ کامرون له اسلام پالو سخت دریځو سره د مبارزې لپاره د یو نوي قانون اعلان کوي. تیره اونۍ په ټاکنو کې تر بری وروسته به یې دا لومړنۍ لویه تګلاره وي چې اعلانېږي. ګمان دادی ښاغلی کامرون به وایي چې بریتانیا له زغمه تر اوسه کار اخیستی دی. حمید قیمی د محافظه کار ګوند د نوي حکومت بهرنیو تګلارو ته کتنه کوي. I truly believe we're on the brink of something special in our country. محافظه کار ګوند په ټاکنو کې د بریتانیا د پارلمان اکثریت څوکۍ وګټلې او اوس دوی د خپل تګلارو په لیکولو لپاره د نورو ګوندونو ملاتړ ته اړتیا نه لري. اروپای ټولنه کې د بریتانیا غړیتوب او کډوالي د دغه ګوند په لومړیتوبونو کې راځي. خو پاړی آن په خپل محافظه کاران هم سره ویشل دي. I am in favor of having a referendum. محافظه کار ګوند د ټاکنیزو منډو تړلو پر وخت اروپا کې د بریتانیا د غړیتوب پاړه د ټول پښتنې شمنه کړې و. همدارس دوی لا اروپای ټولنې د راتلونکو کډوالو په شمیر کې د کموالی او د کډوالۍ په قانون کې د زینو بدلونونو هوټ هم خولې وو. خو ډیر په دی آن دی چې په نړۍ کې د زیاتیدونکو نامنې لکبله اروپای ټولنه کې د بریتانیا غړیتوب اړین او مهم دی. اروپای ټولنه کې د بریتانیا د غړیتوب او مقام په اړه د بریتانیا ولس هم سره ویشلې دی. یوې تر سره شوې نظر پوښتنې خولې چې سلویخ سلنه بریتانویان په اروپای ټولنه کې د پاتې کېدو ملاتړي دي. نه دیر سلنه بریتانویان بیا له اروپای ټولنې بېلېدل غوره ګڼي او څه باندې شل سلنه نور یې بیا زړه نازړه دي. خو په اروپای ټولنه کې د بریتانیا د پاتې کېدو او پرېښودو ګټې او تاوانونه څه دي؟ اوس په د تجارت په نړیوال سازمان یا په دبلیو ټی او کې ټوله اروپای ټولنه یوازې یو څوکۍ لري، یعنی د یوې اروپای ټولنې په توګه. په بریتانیا کې ځینې خلک فکر کوي که دوی له اروپای ټولنې بېلېږي نو دوی بیا یوازې د یو خپلواک هیواد په توګه، یعنی د بریتانیا په توګه کولای شي چې خپله څوکۍ ولري د تجارت په نړیوال سازمان کې، پر ځای د دې چې له یوې ټولې لویې وچې سره دوی ورشي او هلته د دوی شتون اصلا ورک دی. په کورني سیاست کې مهم عنصر د کډوالۍ هم دی، هغه ځکه چې اوس پولې نشته. د اروپای ټولنې ډېری وګړي کولای شي چې په اسانۍ سره راواوړي، کار وکړي. دلته ځینې خلک فکر کوي چې موږ بیروزګاره پاتې شوي یو. د ډیرو پان په نړیوال ډګر کې د بریتانیا هغه پخوانی برم نشته او په تیر لسیزه کې د بریتانیا په بهرنۍ تګلارا غنی نیوکه هم شوي. د نورې نړۍ لپاره د بریتانیا بهرنۍ تګلارا د شونونکو په ان تر ډیره ورتواله لري. د مثال په ډول کارګر ګوند د عراق جګړه پیل کړه او محافظه کار ګوند بیا د لیبیا په جګړه کې بریتانیا ښکېل کړه. د اروپای ټولنې او کډوالو له موضوع ورها خوا د ډیرو په ګومان د بریتانیا بهرنۍ تګلارا ښایي هغه وي چې په تیرو 15 کلونو کې وه. آن د اروپای ټولنې او کډوالو په چارو کې هم د داسې بدلون امکان لږ لیدل کېږي چې د ټاکنو د پایلو غوندې حیرانوونکې وي. اوس هم افغانستان په هرو دوو ساعتونو کې یوه مور د زیږون پر مهال مري، خو شاوخوا 12 کاله وړاندې دغه شمېره تر دې هم ډېره لوړه وه. د نارس قابلو زیاتېدو د مور او ماشوم د مړینې کچه راټیټه کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې اوس هم 80% نمایندې او ماشومان روغتیایي خدمتونو ته لاسرسی نه لري. نجمه زلا پرې له کابله رپورټ راکوي. د مور په څلورو زیږونونو کې شپږ ماشومان نړۍ ته راوړي، خو دا وار درې ګونې، دو هلکان یوه نجلۍ. د اته دیرش کلنی قدسی لپاره چې د کندوز له جنگ ځپلي ولایت پلازمینه ته راغلی، د زیږون شرایط لکه لس کاله پخوا له کړاوه ډک نه دي. درې نور ماشومان د طالبانو له پرزیدو وروسته حکومت په لومړیو کې پیدا شوي. په هغو شرایطو کې چې په ټول افغانستان کې ایله 400 نرس او قبله او کار کوو، خو اوس دغه شمېره څو چنده لوړه شوې ده. قبلا که ماینه کرده بودم دوگونه ای گفته بودم. پلان دمه چه ماینه وکړه را تایی ویلی و چه دو گونی دی. خو کلا چه می ورسته ماینه وکړه بیای پا کابل که را تو ویل چه دری گونی دی. پخواز موک دو ولایت پر اختونونه که دمرخ شرایط نبو. دو غونرس قبلا و دو قدسی پشان مین دو سر دیرم رسته کرده. هغوی چه دو امیدواره حالتی نعادی و دوی دو جوان جغورلو حتا کرده. سلام.
دا نرس قبلی دو کلن از دکره کوی، خو سلگونه نوری در طولن بیرنه یو ارتیا و زوپولو لپاره در قبلگی لند محال از دکره کوی. اقلا دیدی دنده لسکلن تجربه لری، دا پخپل ولایت که د مور او ماشوم مرگونی کچی دی چاری تلیوال اکره چی قبله شی. مادرای زیات را می دیدم که شاهد ازی بودم بدون ازی که فرزندشان کله چې او میرمن لوړ فشار ولري او ډیره وینه ایزای شوی وي په داسې بیړنیو حالاتو کې که به قابل نه وي نو دا ویرشته چې له منځه لاړه شي. د قبله او د کار بله برخه دا ده چې اولوارو میندو ته روزنه ورکوي چې خپل ماشومان څنګه وپالي او میندې هڅوي چې مخکې له زیږونه معاینات هم په منظم ډول ترسره کړي. له جاپان افغانستان ته راغلي قبله چې له افغانو هغو سره خپلې تجربې شریکوي وایي د افغانو نرس قبله ورول په افغانستان کې چې اکثره کورنۍ د ډیرو ماشومانو درلودو ته لیواله دي خورا مهم دی. نرس قبله د زیږون پر مهال مرسته کوي، په دې معنی چې د مور او ماشوم ژوند ژغوري چې دا خورا مهمه ده. له دې پرمختګ سره سره یوازې 23 سلنه میندې او نوي زیږیدلي ماشومان نرس قبله او روغتیایي خدمتونو ته لاسرسی لري. افغانستان کې د نجونو د زده کړو بهیر په چټکوالي سره د نورو چارو په خوا کې د روغتیا برخه هم تر پخوا پیاوړې ښکاري. اوس که په هر کلي کې ښځینه روغتیا پالانې نشته خو د ولسوالۍ په کچه موندل شوي دي چې دا د ډیرو لپاره یو ښه زیری دی. نجمه زاله، بی بی سي، کابل. په سپورتي خبرونو کې به بارسلونا د چمپیونز لیګ د نن شپې د نیمه پای لوبې له ګټونکي سره پای لوبه کوي. د تېرې شپې لوبه کې د جرمني بایرن مونیخ بارسلونا ته 3-2 ماتې ورکړه، خو کافي نه و چې د لومړي پړاو لوبې 3-0 ماتې جبران کړي. نیمار په 30 دقیقو کې 2 ګولونه وکړل. نن شپه به ریال مادرید له یوونتوس سره میدان ته وځي. اوس هم نمیبیا چې بزګران پکې چیتا ته ورته د افریقا د لویو پیشوګانو ساتنې ته دومره ډیر پام نه کوي ځکه خپلو څارویو ته یې لوی ګواښ بولي. اوس داسې یوه پروژه چې دوه بریتانوي ژوبڼونه یې ملاتړ کوي د دوی سره مرسته کوي چې دواړه هم بزګران او هم خپله د پیشوګانې وساتي. په وروستیو شیبو کې ژغورنه د دې یو میاشتني پړانګ پښه په لومه کې بنده وه. لوما د دې ځمکې څښتن ایښې وه چې خپل څاروي له وږو حیواناتو وساتي. دا ماشوم پړانګ خو ایله وژغورل شو، خو دلته پړانګان، وحشي سپیان او نور ژوي له ځایي بزګرانو سره تل په نښته کې وي. دا ډله دلته له کاروانګرو سره پر داسې لارو چارو کار کوي چې هم ژوي او هم ښکاري حیوانات خوندي وساتي، لکه د څارو له ساتنځایه د ازغو تاوول. خو د هغو وحشي حیواناتو په اړه چې دا ډله غواړي ویې ساتي، دوی مجبوره دي په اړه یې ډیر څه زده کړي او باید ویې څاري او ویې نیسي. ویل کیږي یو پړانګ په یوه لومه کې نیول شوی او دا ډله لیواله ده چې یوه وسیله چې د دوی ځای ښیي پرې وتړي. دلته څیړونکي او بزګران پر خپلو ځمکو کې قفسونه لري. کله چې یو حیوان نیول کیږي باید به هوښ شي او په غاړه کې یو نښه ولګول شي. حتی په دښته کې هم د شرایطو اټکل نه کیږي. کله چې حیوان په نښه شي بیرته په هغه ځای کې چې نیول شوی و خوشی کیږي. دا حیوان اوس له هغو سلو حیواناتو یو دی چې په نښه شوی او مهم معلومات راټولوي. کله چې دا حیوان یو بل وژني او خوري موږ یې ګورو، نو په همدې ډول پوهیږو چې کوم حیوان کوم څاروي ښکار کوي او ستونزه جوړوي. دې په نښه شوو حیواناتو دا موندلې چې لویې پیشوګانې کله کله څاروي ښکار کوي، خو ډیر لږ وخت نوي زیږیدلي څاروي هم وژني. نو دا چاره له بزګرانو سره مرسته کوي چې د افریقې د یوه تر ټولو خطرناک ښکاري په کور کې خپل کاروبار وغوړوي. نو خپرونه همدومره وه، ښه وخت، ښه شپه.